خپېشه چې کوي در سره ګوتې ښځه د تا نه غیر چې په سودا پسې راوتې په دې خپېشه چې کوي د سره ګوتې ښځه د تا نه غیر چې په سودا پسې راوتې ښځه ته چې وده شي نو ټبر دې سوداګانې کوي د دوکاندار سره د کړسه خنداګانې کوي او په بازارونو کې سړو ته اداګانې کوي ناقصه بوټی دی په هر ځای کې تېروتې ښځه د تا نه غیر چې په سودا پسې راوتې ښځه افسوس افسوس په دې خبره تا له مرګ په کار دی زه نه پوهېږم چې دا روح په تا کې څنګه ایثار دی خدای خبر تلی چې خدای خبر تا نه چې غیرت تلی په کومه لار دی دله د اوسه چې د لاسو نه دې وتې ښځه د تا نه غیر چې په سودا پسې راوتې ښځه او ته اوښ راوسکه خپلې خېټې ته ګونګړي واچوه په کور کې بې شماره ګوتې تور لاکټ د چنګړي واچوه په کور کې کېنه د جنۍ په شان بنګړي واچوه د ډریور سره چنګچی کې کوي کړتې ښځه د تا نه غیر چې په سودا پسې راوتې او په دې خبر شه خپله ښځه به ولقه کې ساتي د کور نه باره هم بیا کور کې په ولقه کې ساتي د ډب نه لاندې بیا شنه اراموخه کې ساتي اتل له سوکه او بې شماره غواړي ډتې ښځه د تا نه غیر چې په سودا پسې راوتې ښځه او غیرت دې ویښ نه شو په تا پسې خبرې وشي د هوسۍ نه خو دې ځوانه سمې ښکرې وشوې د شیطانانو دې بوبۍ پسې لښکرې وشوې ښځه دې نه ده ورته ویې د ملامتې ښځه د تا نه غیر چې په سودا پسې راوتې ښځه مخلص اوچت کړي لاسونه ربه تا ته جاړي په دې دنیا کې د حیا عزت وختونه غواړي د بې حیا نه په کوښښ باندې خپل ځان راغواړي چاله ورمکې د اخلاقو نه پرېوتې ښځه د تا نه غیر چې په سودا پسې غتن ته وایه ګټه او خیر نه دی هغه تن ته وایه جټه په وړه خوله چې بیان خوروي غټه د نقصان پیټه بیا وخت په سر وي نه پټېږي دا څومره کړي ځان پټه نو لږ د مشر کشر ځای پیژندل ښه وي بې تپوسه مه کښېنه سر ته د کټه پهلوان د زمانې به پاتې راشي په میدان کې چې د زور نه وي د مټه نو اخیری شعر دی چې په سایز کې دواړه یو نه وي همدرده په بدله ډیبرۍ نه ټیټ کېږي نټ بل یو شعر دی چې وایي چې ما چې ولیده قیصه ښکارېده نوره محب صاحب ما چې ولیده قیصه ښکارېده نوره په لیدلو باندې شومه ډېر بېسوره د حالاتو قابو کولو سوچ مې هېر شو غمزده شومه چې ووتم د کوره ورکه لار راته د لارې نه ښکاره شوه کې رڼا نه وه تیاره وه تکه توره لکه جن چې په چاره شي حال بدل شي داسې لاړم په زور کې د خپل زوره نو بدنصیبه هر غریب په نصیب خوار وي بدنصیبه هر غریب په نصیب خوار وي شمار یې څه کوي همدرد داسې ګوره تاسو ډېره مننه ډېره مهرباني همدرد صاحب ښایسته کلام نه پس